بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین ادا ٹیم ریسکیو ڈبل ون ڈبل ٹو تحصیل بحرین چکم ٹیم دے منگا پا بحرین کے پمدین کے زیب پزے پاپریشن کے ملگری لگیا دی ساخلی تو آفیسر دی کا جوانان دی زا پخفل ادا ٹیم پا بحرین کے موجود یما داشا تا چکم کورونا کم آبادی تا اس تا پا نظر راجی ندا مکمل دا آبادی پا اوبو کی ڈوبا دا مکمل پا اوبو کی ڈوبا دا در سلور کورونا اوبو یوڑل او حالات ډیر زیات خراب دی. هغه شاته چې کوم روډ هم ختم شو تاسو بلک ښکاری دغه سلایډنګ شوی روډ مکمل ختم شو او حالات ډیر ګډوډ دی. بس تاسو د دعاګانو طلبګار یو. موږ ته دعا کوئ چې الله پاک موږ دې اپریشنونو کې او په دې عوامو په دې ریلیف اپریشن کې موږ الله پاک کامیابی راکړي او زموږ د لاسه عوامو ته خیر ورسی او الله پاک مزید خیر کی. مهرباني والسلام.